آمن بالله کی بیغم مراد دے کہ اللہ رب العالمین تقدیر کرے کر نو دا خبری پینز ذکر کر دا عقائد سر متعلق دا چ پچا کے راشد ابن نیک انسان اس پینز اعمال چی ایمان دے رو دا عملو نہ دیونے کہ بیام نیک نہیں کنا اس دا اعمال ورا نبل اللہ دا وات المال ور کیب مال علی حبی فمن ذا اللہ کے دی دو معنی دی علی حبی کہ خدا ہا ذمیر یا اللہ تراجے د الله په مینه باندې مال لګی چې الله رب العالمین سه مینه چې هغه رضاش مال لګی دویم علا حبه کې د ها زمیر راجې د بیرته د مال ته سره د مینې د مال نه مال لګی مال سه ډیره مینه هم ده خو بیا د الله په نوم لګی دا مال چاله ورکوي د دې مصارف ذکر کوي اوس بیان المصارف ذوی القربا خپلو خپلوانو ته والیتامه ویتیمانانو ته والمساکین او مسکینانو ته وابن السبیل او مسافرو ته وسائلين سوال کون کو تا دیت دا مالون ورک وفی الرقاب من وفی فک الرقاب او پازا دا ولو دا سکون دا غلامانو کے دا خوی اگر مسارب ذکر کنو ناولنے سیپت داش چی مال بلگی نیک انسان بارے جوڑی چستا مال بدی زینو کی لگی دا چکم مستحقین دیدی والی مال ولگا نو دویم صفت ادا دے واقام الصلاة او پابندی کئی دمانز دے بل عمل لے دیتا بدنی عبادت نو درم دا دواتا زکاة ورکی زکاة گورا مخی خمویے لے چو آتا المال پا مال کو زکاة موکن و دلتی زکاة رو دیتا تخصیص بعد تعمیم وی مخی عام مال لگو لوس خاص زکاة نو دے بل صفت چو درم سلورم دا دوال منفون بعهدیم او دوی پورا کون کی دی خپل لوزن لرا اذا عاهدوا کل جدی لوزو کی دی اخلاق دی ول اخلاقی عمل او خصلت ذکر پینزم دا او صابرین او دی صفت لایق دی صبر نا چه صبر کی فی الوقسا پس سختو د مالونو کی او ضرا او په تکلیفونو د بدن او مرزونو کی دا خلق د صفت لایق وحین البأس او په وخت د جنگ کې دی وخت صبر کې دا والصابرین منصوب ده بالمدح په دې کې فعل حذف دی منه فعل پکې حذف دی د دې معنا ده و امدح الصابرین او زخو مدح بیانوم د صبر نه کو د صفت لایق دی دا صبر نه کیا و اخصهم بالمدح خاص کوم په مدح باندې دا صبر نه چې صبر کوي په کوم حالات کې فعل بأس مراد دې مال تکلیف دې مالی تکلیفونه راشي مشکلات راشي و ضرر بدني تکلیفونه راشي مرزونه راشي وحين البأس او وقت جنگ کې جره دشمن او کافر سره جنگ دې په دغه وخت کې دې صبر نه کړې په دې حالات کې صبر دې دا صفات لایق خلک ګور پینځه صفات دې هم ذکر پینځه دا او وخت کې د عقاید ولا ټول لسو الله فرمائی اولائک الذین داغ کسان دی دا صفتنو والا دا اللہ صفات چی بچائے کے صدقو چی دی رشتونی دی دی رشتونی دی پسکے پا دیکھ چی دا واقعی نیکان دی دسی خلق پا نیکی کی رشتونی دی یہ خاصی دا نیکی دعوی دی اللہ فرمائی دا نیکی دعوی تشمک ہوئے و اولائک دا کسان هم المتقون خاص هم دین متقیان دلتا علماء وی کدا صدقو صدق و متقون تقوا دا دو سمرگری کی بے خود دول صفات جوڑی ہیں دیکھ روز پر بزداد تو ہم ذکر کرتا ہے چو اولائک اللہ دین صدقو و اولائک هم المتقون صدق و تقوا و سمرگری کدا اللہ سرن بے خود دول صفات یا ایوہ الذین آمنو دی زینوس آغا احکام سیاسی ذکر کی گی امور سیاسی دیتا ہوئی اور دا سلور امور دی دا رسل پر ذکر کی گلی لسیاست المدنیہ قصاص ذکر کی گی وصیت بالمعروف روجا او دا حرام و مالون و نمنا مقصد پر کسر قیام دا امن چی امن راش دا امن قیام خودیر ضروری دے کر امن لازم دا امن بسنگ رائزی
امن بده سي راضي چې یو کسرا ولګي د بی ګنا قتل یو کړلو خلق وجني دل دې سزا ورکړي شي د قشان چې بل سو به جرأت نه کوي چې خلق قتل کی چې به بل کس جرأت نه کوي چې قتل نه وکړي. دلته الله رب العالمین دا قانون قصاص ذکر کړي او مقصد پکې قیام د امن دی. یا ایها الذین آمنوا ایمان والو کتب علیکم القصاص فرض کړی شوی په تاسو باندې حکم د قصاص فستو حکم د قصاص په القتل په اړه د وجلې شو کې کتب علیکم القصاص معنی تنفیذ و اجراء حکم القصاص دا معنی تاسو باندې فرض دی نافذ کول او د جاری کول حکم د قصاص دا باندې فرض دی چې دا حکم په ملک نافذ کړي او حکم رانانو زمواري الحر ازاد به وجلې کې بالحر په بدل د ازاد کې والعبد غلام بالعبد په بدل د غلام کې والانثى وزنانا بالانثى په بدل د زنانه کې دا ذکر کړه د کی اشاره دی ته دا چې په دې ټول کې قصاص جاری کیږي. د دې معنی دا نه چې زنانه ود زنانه په بدل کې وجلې کیږي او زنانه ود سړي په بدل کې نه وجلې کیږي نه مطلب دا په دې ټول کې قصاص جاری کیږي. ځکه حدیث کې راځي المسلمون تتکافأ دماؤهم مسلمانانو ویل ټول یو شان ته دي په دې کې دی برابر دی ټول. اصل کې دا آیت ذکر راغو چې يهودو په مدینه کې اوی په باب د قصاص کې د ځان نه خپلې طریقې رایج کړې وې ظلم یې کړی و د الله رب العالمین دا قانون یې خراب کړی. د یهود مختلفې قبیلې وې نو دوه پکې مشهورې وې یو بنو قریزه بل بنو نذیر. کله کله به د دې خپل منځ کې جنګ مراتله مخکې مونږ تذکره کړې وه نو چې کله به بنو نذیر راولګېده د بنو قریزه نه وی سړی ووژلو هغې نه وی کس قتل کړ بنو قره بنو نذیر به ویلې اوس به مونږ صرف قصاص اخلو د بنو نذیر به ځان چې اوچت ګڼل ادا بنو قریزه به داسې سپک ګڼل د بنو نذیر به ویلې چې مونږ به صرف قصاص اخلو ته به د دوی دا سړی سړی دی او هغه بل اړو انسان نه دی او چې هغوی به سړی مړ د دې بنو نذیر به مړ که د بنو قریزه ونه نو دوی به وتهیرې مړه سل وسقه کجوري به درکړو که نه سل وسقه کجوري چې وي تقریبا 15,000 کیلو کجوري جوړې دي 15,000 کیلو دا مې ولا ورکړو بس زمونږ نه به سړی وایي نه وژنې بنو نذیر به ویل مونږ دله کس قتل نه درکو زمونږ سړی چې قتل کړی دی مونږ تاسو له سل وسقه کجوري درکو. بیا به چې کله به بنو نذیر راولګېده او دا بنو قریزه براویل کې بنو نذیر کس به قتل کړي تاسو ته ویل یا خو به داسې کول چې دا بنو نذیر به وجلو قصاص کوو به او چې دی بودړې رسول زارو به خیر دې کړم خیر دې بنو نذیر ته ویل د بیا به ویلې ښه بس بیا به معاف کو خو تاسو به مونږ له 200 وسقه کجوري راکوه دی بچ سړی وجلو هغې به سل وسقه ورکولې یعنی 15,000 کیلو تقریبا جوړې دي او چې دې سړی به وجلې شو هغوی نه به مطالبه کوله نو که معاف به ورکړو به معاف کوو نو او که بنو قریزه والا به معاف هم کړ خپل یهودي نو بیا به وتل مونږ له به 200 ډبل وسقه کجوري نه دي یو قسم 1,500 کیلو کجوري به ته اخستې ځان یې چې اوچت ګڼل. الله فرمایي نه دا یو شان دی انسان دا قانون به ټولو کې جاری کیږي د ځان نه قوانین مه جوړوي د الله قوانین مه بدلوه. نو صلی الله فرمایي فمن عفي له نغسوك چې هغه ته معافي وکړی شي من اخیه د هغه ضرور د طرف نه شی د کوم څیز معنا دا ده که یو سړی د قتل یې کړی دی او هغه د مقتول کورنۍ راولګېده او دا سړی څه کړو قاتل معافي کړو جرګه وله ورغه علما ورغه خلک وله چې د خیر دی معافي کوي ځه نو بیا به څه کېږي فاتباعهم بالمعروف نو بیا لازم دي ورګرځېدل په هغې پسې په معروفه طریقه باندې. بیا به دا د مقتول کورنۍ چې معافۍ ټکی وویلو بیا به ګوره وروسته سړی نه وژني په دوکه باندې بعضې خلک دا دوکه هم کوي که نه په جرګه کې معاف د خلکو به مخکې بس روغ اوسه کو صحیح ده مړی معاف وروسته ورپسې بیا ګرځي پټ پټ بیا ووژني دا کار کوي دا ناروا ده دا حرام کار ده دا تا د الله رب العالمین سره بې لوزي وکړه او د الله د کتاب خلاف دی وکړه
چې یو ځل دې معافی خبر وکړه دا به رښتیا معافی د زړه نه ته به په دقه معافی پسې ور روانې او دې بل ته وایي چې اوس ته داسې کار وکړه ته خو یې معاف کړي تا قتل کړ ته به دیت ورکې اوس دیت به دی او د ده دا ټوله کورنۍ د سره ورکوي دا ټوله کورنۍ تر تر بوران ورسره ځکه ملګري کېږي چې پرې چې د ټولو ته زور ورسیږي چې آینده لپاره سبب یې مړی نه کوي تقریبا هغه سل اوښان دي سل اوښان او یا چې کوم دی دولس زره دراهم دي خو د هغه زمانې دراهم دا دوبۍ والا دراهم نه دي ګوره دا د هغه زمانې دراهم او یا چې کوم دی زر دینارونه دي دا د کویت والا دینار نه دی دا د هغه زمانې دینار دی نو دا به ادا کیږي ورته دا دیت و ادا او لازم دا دایږي الی دغه د مقتول وارث ته به احسان په خسته طریقه باندې د ممټال مټول نه چې نه در کوم سبا در کوم بل اور نه ټیم بکی دی او بس هغه ټیم کې ودی ولا دایږي کوي دیت به ورکړي الله فرمای ګورا دا د دیت ورکول او دا معافي چې دا قانون نه راولګي دام یو اسانتیا د پتا سو باندې کنه کله مقتول کورنۍ وګړي ته معاف کین نو معاف به دي ته به دیت ورکړي نو ذالک دا حکم تخفیف دا وی وسانتیا دا من ربکم استاذ در د طرف نو رحمت نو رحمت دی دا یو سانتیا دا رحمت دی پتا سو باندې نه فمنع تدا وسوی ګور دینه پس دوکه ونکه چې دی یو معافي وکړل او دی بل ویل زدل دیت درکو خیال کوي ګور د بیل او زینا او د دوکی رمضان ساته تجاوز ونه کوي فمن اعتدى نو چا چې تجاوز وکړ بعد ذلك رشد ور دینا خاص کر دا هغه چاته وای چې کوم سره راولګي دو قاتل معاف کړي دي او د دې باوجود دی راولګي قاتل معاف کړو او به اوجنی نه دار د تجاوز دی تجاوز دی او چې یو ځل معاف کړو سی وجه فلهون د دې انسان لپاره عذاب الیم عذاب دی دردناک الله رب العالمين بدرناك عذابه ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون وذكر كي فوائد قانون القصاص الله فرمي ده القصاص نظام وقانون ديك جون دي استاذ ده فارئي عقل من ده چاك عقل يبا دي خبر بوي چاك چا عقل نيبا دي خبر چرت بوي كم من كونو كي وسم القصاص نظام شتا التر طول نزياد عمل ده وس ټول نه زیات امن په کم ملک ته تاسو پته کم ملک وي سعودي کې د زنګ اجي سي اکثر حالته سعودي کې بس دا سنه سره قوانين شته او چې قتل وکړ تاسو بس ځای چې سو پوری د مقتول وارثان نه معاف کړي معافي دي نشته نسی نو چې مجال شته چې سو قتل مجال دې کې سو کوجه ځکه ته سزا ملوي دا اوس دا تقریبا دا کال دوی کی دا شاه سلمان چې کومه وراره خپل وراره قصاص یې هغه لکه خپل مرګ لري وجل او هغه ته بار بار ورته ویل چې دیت درکو دی نه قبل او نه دیت نشته ضرورت نه خپل مال دا بس من قصاص خپل وراره دا ورولان دی قصاص یې چې کله دسی کیږي چې سره د خپل وراره لري حاضر نه کوي اجب چا باندې قانون راځي بس پی جاری کوي نفاذ کوي څنګه باندې ته بدم نه وکی اته څنګه جوړه موشي الله باندې دې کستا سو ژوند دې ژوند په خون به پوي شي په ملک به امني سکون وي ولکم صاحب فارا فل قصاص په جاری کولو د حکم د قصاص کې حیات ژوند دې یا اول الالباب خالص عقل مند لعلکم تتقون دې لپاره چې تاسو کې تقوا راشي او بچ شي د بدم نه نه او د فسادونو كتب عليكم اذا حضر احدكم الموت بل حکم سیاسی ذکر کی دوی مخکی خو ذکر کده پاره د امن د نفسونو چې نفس دې محفوظ شي اوس وی د مال حفاظت هم ضروری دی کنه هو ذکر کی دا حکم لحفظ الاموال چې د مسلمانانو مالونو حفاظت پکار دی تر دې پوری کچر ته انسان مړ کیږي او مال پریدی په کار د چې دې صحیح وصیت وکړي زما مال صحیح ولګو د مال حفاظت ضروری دی کوتی علیکم فرض کړی شی په تاسو باندې لا حضرات کل چرانه زدي شي
احدکم الموت یو د یو تند تاسو تمر تاسو کې یو تن تمر گرانیز دی شه نو په د فرض دی ان ترکا ک چرته دی پریږدی خیرن سمال خیرن مراد مال دی څه شی به فرض دی الوصیت وصیت للوالدین د پاره د والدینو ولقربین او د پاره د خپل خپلوانو بالمعروف په نیکه طریقه باندې په عدل سره د ان تر کدا ان خو شرطیه دی شرط دی په جزا کې اختلاف دی بعضې وایي چې د دې جزا دا د ان ترکه خیرا نو فلیوسې نو وصیت دې وکړي دا فلیوسې د دې جزا دا وه دویم دا ده چې دا کتبه د جزا ده او دا د هغه خلکو قول دی چې تقدیم الجزا علی الشرط جایز ګڼي کله کله وایي جزا په شرط باندې مقدمه کیږي وایي دلته همدا چل شوی دی پتا سمه نی وصیت پرس کړی شوی دی چې کله ته مرګ را نږدې شي د پاره د والدینو د پاره د خپلوانو بالمعروف په نیکه طریقه دا حکم به منسوخ شوی دی دا آیت به منسوخ ولې اوس خو دا وصیت تر شي کولی چې پلار لمې دونه ورکاو دی بل له دونه ورکاو دی ورور لمې دونه د پلار دی خپلې سره مقرر ده ستا د وصیت نه بغیر مقرر ده حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا وصیت لوارث وارث لپاره وصیت نشته دی وارث لپاره خو وصیت نشي کولای ستا د وصیت نه بغیر د هغه څه په قران او حدیث کې مقرره ده نو دا حکم اوله کې هو به منسوخ شوی دی اوله کې دې اجازه ته چې مور پلار لب کې ورکا لګړي رئیس بیا غلا ورکا او بل لب کې ورکا خپل خوخه ورکا بیا منسوخ شو سوره نساء کې د میراث احکام چراغ بس ته مقرر شوی دی کدی وسوی او کنی وای اغه یې سی وای کدی دا غی خلاف وای ام بد د وصیت نه منلای کی ام بد د وصیت نه منلای کی ځکه چې د وصیت غلط چې غلط دی دا باندې نافذ کی وصیت به اغه یې سی به اغه شان تقسیمی کې سم چې په قران کې دی کوم یې سی چې ور کړی او په حدیث کې دا غی وضاحت راغلی حقا دا لازم دی واجب دی علی المتقین په متقیانو باندې پدې کې بل معنا چا دې سکړې ده تاسو ته مویل شاول الله سبحانه علی کې درې بعض علما اعظم مشایخ دوی مده سي معنا پکې کوي چې په هغه باندې دا آیت بیا نه منسوخ کیږي هغه دې سي وایي چې دې نه مراد دا ده چې وسره دې عمر غوتنا نږدې شي مال پری دي وصیت دیو کې والدین ته خپلوان ته بالمعروف په نیکه طریقه معنا دا ده وصیت دې سي وکړي چې لکه ما پسې ګوراش شرک ونه کوي بدعت ونه کوي غلط خیراتون را پسې ونه کوي رسمون رواجونه ونه کوي جنازه مې په غلطه طریقه ونه کوي په سنت طریقه دسی وصیت دا جایز ده بیا آیت په حکم پاتې کیږي دا وصیت به وکړي جنازه مې په سنت طریقه وکړي او دا او دا دا دسی پاتې شو د مال خبرې د مال وصیت نشي کولی ځکه چې هغه تیسې مقرره دي ته چې دنیا نه لاړلې هر چا ته به خپل خپل حساب مقرره ده ورته به ورکول کیږي فمن بدله بعد ما سمعه فانما اثمه على الذين يبدلون البته درې مېسه کې انسان وصیت کولای شي هغه مو ډیره د حدیث کې راځي سعد بن ابي وقاص رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کنه او زه وفات کیږم بیا خو ټیم وفات نش یو لور مې ده اے د الله نبی څومره مال ته پرېدم هغه د خیر چې لور ته بلګ مال پرېدم او ډیر صدقه کوم نه دا ته اجازه نشته و نیم به پرېدم نیم به سره وي تاته اجازه تاته نشته و دې چې وکم چې درې مې سه کې به درې مې سه به صدقه کما دوی سه به ملوم ته پاتې شي و یو ټیک د په درې مې کې وصیت وکا مړی ته چې وسړې مړکیږي کله د درې مې سه خپل مال کې د وصیت اجازه نشته د دین ازیت کې نشته او دام د الله نبی فرمایي و الثلث کثیر و الثلث کثیر دا دی وسب ډیر مال کې دی وصیت وکړه د دین په بدله کم کې کړای سعد رضی اللہ عنہ ته ولی رستو چې تخپل وارثان لګ مال وته ډیر پرې دیو لګ مالدار حالت کې پرې دیدار دینه غره ده چې به غریبانان یو در بل در باندې ګرځي دا چې تکله ژوند دی خپل جون کې صدقې ورکو اوس چې مرینو لګې پردی پردی کو ساړي خیرات کې پلانې پټې بدسې وکړ پلانې چل سبا دا وکړ واغز مکه په جمعات لا ورکو دا چې کله ژوند دی دا کاتب دې کړه اوس چې مرې لګې د زوی او د بل او د بل خونه خرابې نه دا خو ستا مال نه دی اوس دا پتا نه پاتې کېدو ولا دی اون چې کله اوس یو شرعي وصیت چا کړې ده نه دا به نافذ کیږي که چا بدل کو دا به ګناهګاری
شرعی وصیت مثلا دا دی کس وفات کیږي غوی زما جنازه په دسی عالم باندې وکي چې په سنت طریقه زما جنازه وکي سوره فاتحه را پسې وای هغه حدیث کې چې کوم دعاګان راغلي دارا پسې وای او ته لګې دا وصیت نه نافذ کې او بدعتي او غلط سره مخ کې جنازه ته دا تا ګناه وکړه یا هغه تا ته وای چې لکه ما پسې دا در رسم رواج دا غلط خیراتونه م کوي تر پسې کې لګې دا تا ګناه غاره فمن بدله چا چې بدل کړ دا وصیت بعد ما پس دا غنا سمعه چې دی واورید بدله سمعه دا هو الوصیت مؤنث دی او دا ضمایر د مذکر دی بدله بعد ما سمعه د سی پکاره فمن بدلها بعد ما سمعها خدلت دا مذکر ضمایر راجی کړی دی دا په معنا د عیسی سره وصیت په معنا د عیسی باندې عیسی مذکر دی نه ذکر چا چې دغه وصیت کول دای بدل کړه پس دا غنه چوری نه لیو فینما اسمه یقینا هغه ګنا د دې د تبدیل چې دا علی الذین هغه کسانو باندې دا یبدلونه چې دا وصیت بدلی ان الله یقینا الله سمیع علیم هر څوری په دې پارس باندې الله رب العالمین په هر څ باندې پوی دی او دا غنه سمیع دی هر څوری باندې فمن خاف من موصى جنفا او اثما اوس ترغیب ذکر کوي د پاره د اصلاح د وصیت کم وصیت چې غیر شرعي وصیت بعض وخت انسان چې وصیت کوي کنه او دنیا نه ځي یا خودی سخ حالت کې وصیت کوي بده ته پد یوس مرم او کله کله روغي بچی راغون کې وې زی وصیت کو مالک چې ټیک ټاک خود مرګ سپته نه لګي وره یوسو خبرې مې وواوه دی وصیت کی دی راولگی یا جاہل دے د خپل نا پوی د جہالت توجنه ست غلط وصیت کی د شریعت خلاف دی وصیت چوزوی ته مثلا نو وای الک سر پوزی غورا چ پر سما غټه می خرا ولی غورا په پیلا ورو چر مزه خیرات و من شر می په قبر کی مونا شر اوس دا غلط وصیت دی دا ولی دا جاہل دے جہالت توجنه غلط وصیت او یا دادا چ جاهل نه دی خپو دی خو قصدن لګی دی غلط وصیت بعض انسان دسی چې مریم کنه خپل زد نه نه وړي د زد نه لګی غلط وصیتونه کوي قصدن الله فرمایي کچر پر جہالت ته وجینا خطا شوه دی غلط وصیت کړه دی چا یې قصدن خطا وصیت کړي نو د دې اصلاح کولای شي کدا دی بدل کې خیر دی چله کده شنه د پکار د وصیت دې شي کړه د شنه د دې سی وکړه او دا هغه وصیت نافذ نکي خیر ولی ځکه وصیت دا غلط دی کنه باندې نافذ کړي فمن خاف ان اوصي يريغي من موصين د وصیت کوم کنه جنفن د کګي دون په خطاای باندې جنف لیکيږي الميل الى الباطل باطل طرف ته ميلان کول او د جهالت د وجنه بل جهل جاهل دې د جهالت د وجنه خطا شوې ست غلط وصیت وکړه او اثمانیا د ګنانا د ګنانا یریږي د دې وصیت کوم کې د ګنانا چې حق قصدن د ګنا وصیت کوي حق قصدن نو دا سړی راولګي دا کم سړی چې وېری د دې نه چلے کله وصیت کوي غلط کړي نه فاصلحانو د اسلام وکړه لا جوړه شو کړو بینه د دې پمینس کې اسلام د خلکو مینس کې راوس او وصیت یې سم کړو فلا اسم علیه نو ګنانیشته بدباندې د باندې ګنانیشته دې کله وصیت بدل کی دا غلط نه دی صحیح طرف تراوالی خیر ان الله یقینا الله غفور الرحیم بخنه کون کے رحم والا دے یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام دریم حکم فرضیت الصیام دروجی متعلق اس پینزا احکام روڑی پو پینزو آیتونو کی پا ترتیب ترتیب باتی روڑی دلتا پا دی آیت کے اول حکم دے دلتا ذکر کئی فرضیت الصیام د روجی فرضیت او بل الله فرمایي دا روجی واجب ور پتا اسمانه نه دا فرض بلکې دا په مخکنو متونو کې هم وا نه یو ولا فائدہ به ذکر کوي لعلکم تتقون دا روجی مول نسو تقوا د پاره نه تب مخکنه ور نیت د تقوا کې جز متقی شم تقوا نیت بکې وته چې دا تقوا درجه ته ورسېږي نل رب العالمین به تعالی د دې اعمال توفیق په رمضان کې درکې چې تو متقی شي
یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو کتب علیکم الصیام فرض کړی شي په تاسو باندې روزی نیول. صیام صوم کې معنا ده د حبس د بندش او دا څنګه ده ځان بندولو د امساک. صوم تم صوم زکه وی روزی ته چې تب ځان د حرامونه بندې او حرام خلاصه کې بازی شین او سپوری تعالی حلال او اغین مم وزن ساته لکه ما خام پور به خوراک حلال خوراک نم زان سات حلال بی بی دا اغین مم زان سات حلال او بدی دی نم زان سات زان با کنٹرول ایدا دا کنٹرول او دا تربیت میاش دا یو میاش چی سوک پا پابندی مانی تیر کی دا ستا ٹریننگ دی باقی اول اس میاش پی کبیا تا صحیح استعمالی گی ولی چی یو میاش مسلسل تال دی خبری تربیت رو کن چی او با ستامخی تا پرتی دی حلالی او با حلال خوراک حلال فروٹ او مخی تاری پرتی دی او نیخوری خو اللہ را توی میخورنو نیخوری نو چی دا ٹریننگ تا پا صحیح نیت بانی ہوکی نو دی دی نباد چی با ستامخی تا حرام پراتی او بیخوری نا تا دا اللہ پا حکم حالا اگا حلالی روانی بن که یو وقت کوری اگا نخوری نو حرام بسنگو خوری تقوی با انسان کی روالی انسان کی بے پابندی رازی فرض کړئ چې په تاسو باندې روزي صيام صيام خو یا مصدر دی معنی روزي نیول او بل قول دا دی صيام جمع له صوم بعضی وی مراد د دین هغه ایامی بیز دی اول په اسلام کې دا فرض وی بیا چې د رمضان روزي راغی بیا دا منسوخ شول اسلام کې اول حکم دا چې په اره میاشت کې به درې درې روزي نیولې دیار لسمه سوار لسمه پنځه لسمه دا څنګه د رمضان د فرضیت نمخ کې د عاشوري روزه فرض ده د محرم لسمه روزه هغه د موسی عليه السلام دغه د وجنه چې الله ولا نجات ورکړی د هغه د شکر د خوشحالي په وجه باندې او د الله نبی به فرمایلی چې تاسو سره به نه هم مرګ لري کوي خدا به هغه د جاهلیت د دور نه نیولې کېدله او مکه کې د الله نبی باندې ونیواله بیا د هغه فرضیت ختم شو منسوخ او د رمضان روزه فرض پاتې شو ادا باقی نفلی دی وس فرضیت منسوخ شوه او هغه د استحباب او د نوافل درجه شته اجر بشته الله فرمای پتا سروجی فرض کړی شوی کما کو تیباله کسن چې فرض کړی شوی علی الذین پاک کسان باندې من قبلکم چې تاسو نه مخکیو دګی دته اشاره کوي چې ډیر ته پریشان کی ګما دا روزی واجب پتا نه دی فرض دا په مخکنو متونو کې وي د دې خبرې سره سړی د ضرورت لپاره تسلی میلاوي چې ځکه دا مخکې امتونو کې مې یوازې موږ ته خدا حکم نه دی نه موږ به نیسو چې مخکنو امتونو نه ولي بلکې د مخکنو امتونو روزي خو سخت وي او زمونږ آسان زمونږ دا روزي چې د احکام آسان دي الحمدلله ځکه موږ د پاره به پېښمانه دي ټول شپه خوراک جایز دي لکه روس دا مسله راځي ان شاء الله خپل ذکر روانه خپل ایت او د دې روزي فائدہ څه ده لعلكم تتقون دې لپاره چې تاسو متقیان شئ ته الله نو ویږي تقوا درکره پیدا شي نو که انسان د تقوا مرتبه ته په رمضان کې ورسېد د دې خوشاله شي چې د روزه صحیح ده او که چرته الله مکه الله مکه دې روزي منسي لوګ او تندم تیري او په دې کې څنګه چې دل توس پدي باقي ورځو کې دې دا اوس منګي او پروژه کې مکه شانت د کوم تبدیلی په کې رانه تقوا په کې رانه د ګنا نه توبه ونه خل الله ته چته ونه جړل عبادت کې څه اثرات او هغه زیادت را نه غین په ځان دی ویری چې اسې لوګ تند دې تیر کړ الله زګه تقوا دې لازم ده لعلکم تتقون چې انسان د تقوا مرتبه ته ورسی